السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو خدای دې وکړي چې ټول به ښه او جوړ یاست. دوستانو که چیرې تاسو غواړئ چې په خپلو تصویرانو باندې د هر رقم ته ښایسته شاعري ولیکئ او د هغه رقم د هر رقم ته ښایسته خطو سره ولیکئ، دغه تاسو ډېر په اسانه طریقه سره کولی سئ. نو په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته دغه طریقه درښیم. دغه ویډیو له موږ سره تر پایه وګورئ. زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. نو دوستانو تر ویډیو شروع کېدل مخکې چیرې تاسو ویډیو لایک کړې نه وي، مهرباني سره وکړئ زموږ ویډیو درسره لایک کړئ او دغه رقم یې له خپلو ملګرو سره خامخا شیر کړئ. او که چیرې تاسو زموږ چینل نیو سبسکرایب کړی نو مهرباني سره وکړئ په دا سور سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ، زموږ چینل درسره سبسکرایب کړئ او ورسره په دغه غنټې نښان باندې لازمي کلیک وکړئ تر څو زموږ هره نوې ویډیو تر تاسو پورې اول در ورسیږي. نو دوستانو د دې لپاره به تر ټولو مخکې تاسو په خپل موبایل کې یو اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. د دغه اپلیکیشن لینک ما تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړی دی. د دې لپاره به دوستانو تاسو په دغه ټایټل باندې کلیک وکړئ. کله چې دوستانو تاسو په ټایټل باندې کلیک وکړئ، دلته به ما تاسو ته لاندې اپس لینک لیکلی وي. صرف به تاسو په دغه اپس لینک باندې کلیک وکړئ او دغه اپلیکیشن به تاسو ډېر په اسانه طریقه سره په خپل موبایل کې ډاونلوډ کړئ. نو دوستانو کله چې دغه اپلیکیشن تاسو په خپل موبایل کې ډاونلوډ کړئ، بیا به تاسو راسئ په دغه اپلیکیشن باندې به کلیک وکړئ او دغه به تاسو خلاص کړئ. کله چې وګورئ دوستانو دغه تاسو خلاص کړئ، کوم پرمیشنان چې تاسو څخه غواړئ هغه ټوټل به تاسو الاو کړئ. په رایټ پوینټر کې دلته دوستانو تاسو کولی سئ چې شعرونه ولیکئ. په سلیکټ پوینټر کې دوستانو دلته جوړ سوي شعرونه دي، یعنې یو څو جوړ سوي ډیزاینونه دي، شعرونه دي. اوس که تاسو غواړئ چې هر یو کاپي کړئ، دوستانو صرف په تاسو په کاپي باندې کلیک وکړئ او دغه بیا تاسو له خپل تصویرانو سره ډېر په اسانه طریقه سره درولی سئ. نو ګوره دوستانو ما دغه یو کاپي کړئ، دغه رقم بیرته به تاسو په بیک باندې ووځئ او په فیورټ پوینټر کې دوستانو هغه تاسو فیورټ ته اړولی سئ. اوس په سلیکټ ایمیج کې دوستانو هغه تاسو یعنې ایمیج راخیستلی سئ. اوس که تاسو غواړئ چې شاعري له هر تصویر سره ولیکئ، دوستانو صرف به دلته تاسو هغه تصویر ورشئ. نو ګوره دوستانو زه راځم دا تصویر ورښیم. کله چې تاسو په هغه تصویر باندې کلیک وکړئ، دغه تصویر به دلته تاسو کراپ کړئ. اوس چې هر ځوان دغه تاسو کراپوئ او غونه یې کراپولی سئ. په ریشو کې دوستانو هغه تاسو غټولی او کوچنی کولی سئ. په فلټر کې دوستانو په دغه باندې تاسو فلټر لګولی سئ. په بلر کې بلر کولی سئ او په ریسیټ کې بیرته خپل حالت ته وړلی سئ. نو دوستانو اوس که تاسو غواړئ چې خطو سره ولیکئ، د دې لپاره به تاسو په دا پلس بټن باندې کلیک وکړئ او دلته به تاسو دوستانو ایډ ټیکس ووایي. کله چې وګورئ دوستانو تاسو ایډ ټیکس ووایي، هغه خط به دلته تاسو پیسټ کړئ. نو ګوره دوستانو هغه خط ما دلته ما پیسټ کړئ، دغه رقم بیا تاسو راسئ په ډن بټن باندې کلیک وکړئ. کله چې وګورئ دوستانو تاسو په ډن بټن باندې کلیک وکړئ، دغه دلته تاسو غټولی سئ، کوچنی کولی سئ او روټیټولی سئ. نو ګوره دوستانو ما دغه دلته دا رقم ته روټیټ کړئ او دا خط مې دلته کښېښوئ. اوس که چیرې تاسو غواړئ چې د دې فونټس ور بدل کړئ، نو د دې لپاره به دوستانو تاسو په فونټس باندې کلیک وکړئ. که تاسو انګلیش خط لیکلی وو، تاسو به په انګلیش باندې کلیک وکړئ او که مې اردو خط لیکلی وو، تاسو به په اردو باندې کلیک وکړئ. ګوره دوستانو اوس ما اردو خط لیکلی ده. اوس که تاسو غواړئ چې هر فونټس به ولګوئ، هغه فونټس دلته تاسو په لګولی سئ. نو زه راځم، زه غواړم چې دا فونټس به ولګوم. صرف په تاسو په هغه فونټس باندې کلیک وکړئ. کله چې وګورئ دوستانو تاسو په هغه فونټس باندې کلیک وکړئ، هغه خط به په ولګېږي، یعنې هغه ډیزاین به په ولګېږي او دلته په ایډیټ کې تاسو دوستانو هغه تصویر ایډیټولی سئ. په کلر کې تاسو کلر ورکولی سئ او په شیډو کې دوستانو تاسو سایه ورکولی سئ. هغه خط ته تاسو سایه هم ورکولی سئ. نو اوس که تاسو غواړئ چې دغه تصویر سیو کړئ، د دې لپاره به دوستانو په دا پلس بټن باندې تاسو کلیک وکړئ او تاسو به په سیو ایمیج باندې کلیک وکړئ. دغه به تاسو اوکې کړئ او دغه به دلته تاسو اوکې کړئ. نو ګوره دوستانو هغه تصویر به ستاسو په موبایل کې سیو سي. نو دوستانو اوس تاسو ډېر په اسانه طریقه سره کولی سئ چې له خپلو تصویرانو سره شاعري ولیکئ. ډېر ښایسته او خوندور اپلیکیشن ده، باید ټول یې په خپل موبایل کې خامخا انسټال کړئ. نو دوستانو که مې ویډیو خوښ شوي، ویډیو خامخا سره لایک کړئ، له خپلو ملګرو سره خامخا شیر کړئ او که چیرې تاسو زموږ چینل نیو سبسکرایب کړی نو مهرباني سره وکړئ زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ. نو دوستانو ملاویږو په نورو ښایسته ویډیوګانو کې، په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. د خدای په امان.